نن سبا تقریبا نمایي نړۍ د اور په لمبو کې سوځي. جنګونه دي، سرحدي شخړې دي، سیاسي لوبې روانې دي او هر هیواد دا دعوه کوي چې موږ د خپلو ملي ګټو لپاره جنګېږو. هر مشر دا دعوه کوي چې موږ د امن لپاره کار کوو. What we're doing is very simple. Peace. It's called the Board of Peace, and it's all about an easy word to say but a hard word to produce. Peace. خو اصلي پوښتنه دا نه ده چې څه روان دي. اصلي پوښتنه دا ده چې د یو مسلمان په حیث، د یو انسان په حیث زما او ستا رول په دغه موجوده حالاتو کې څه شی دی. تاریخ ثابته کړی چې قوي هیوادونه تل د نفوذ لپاره سیالي کوي، کله د ځمکې لپاره، کله د منابع لپاره، کله د ټکنالوژۍ لپاره او کله د قدرت لپاره، کله د امنیت لپاره او نن سبا تر ټولو مهمه بیا د ټکنالوژۍ لپاره. نو هر هغه څوک چې ټکنالوژي ولري، اقتصاد ولري، نظامي ځواک ولري، هغه په نړۍ باندې راج کوي. نو په لحاظه نننۍ جګړه صرف د نظامي ځواک جګړه نه ده. نننۍ جګړه یو ډیجیټل جګړه ده. نننۍ جګړه د مصنوعي ځیرکتیا جګړه ده. نننۍ جګړه د معلوماتو جګړه ده. نو د نن سبا تر ټولو ستر ځواک چې دی ډرونونه دي، سایبري بریدونه دي، مصنوعي ځیرکتیا ده، میډیا ده او داسې نور. نو په دې خاطر ډیری وخت شخړې او لانجې د همدغه قدرت لپاره شروع کېږي یا پیل کېږي. خو د سوځېدو خشاک کې ما او تا غوندې غریب هیوادونه یا غریب خلک وي. راځئ نن سره رښتیا ووایو. موږ اکثره وخت په ټولنیزو رسنیو کې ناست یو، یو ته چکچکې وخو، د بل بد رد وایو او په ټوله کې په کمنټونو کې جګړې کوو. آیا له ځانه مو کله پوښتنه کړې چې دغه احساساتي جګړه په موږ کې څه بدلون راوستلی شي؟ نو په لحاظه که موږ یوازې احساساتي خبرونه تعقیب کړو نو موږ د نورو د کیسو قرباني کیږو. که موږ یوازې دعا وکړو او عمل ونه کړو موږ کمزوري پاتې کیږو. که موږ یوازې شکایت وکړو او په ځان کار ونه کړو یا په ځان کې تغییر یا بدلون رانغواړو موږ هم همداسې شاته پاتې کیږو. نو راځئ چې خپل ځانونه وپېژنو چې د یو مسلمان په حیث زموږ په دې نړۍ کې رول څه دی. دا د رمضان مبارکه میاشت ده، خو رمضان یوازې روژه نه ده چې خوراک څښاک بند کړه او زموږ په ژوند کې به خدای تغییر راولي. رمضان نظم دی، رمضان فکر دی، رمضان بدلون دی، رمضان ترقي ده. د یو مسلمان په توګه زموږ لومړی دنده دا ده چې خپل تعلق یا خپل رابطه د الله جل جلاله سره ټینګه او مضبوطه کړو. دعاګانې وکړو، عبادت وکړو، تلاوتونه وکړو، د یو بل سره مرسته وکړو، د غریب غربه لاسنیوی وکړو او په خپل دین او په اسلام باندې په پوره معنا باندې ځان پوه کړو. ځکه همدغه د اسلام علم دی چې موږ ته قوت راکوي، موږ ته علم را زده کوي، موږ ته ټکنالوژي را زده کوي، موږ ته نړۍ راښیي، موږ د نړۍ سره سیال کولی شي. او قوت یوازې نظامي قوت نه دی، قوت علم دی، قوت مهارت دی، قوت په ځان بسیا کول دی او قوت د نورو سره مرسته کول دی. یوازې دعا کافي نه ده، یوازې عمل هم کافي نه دی. دواړه باید سره جوړه یو شان روان. نو راځئ چې لاس په کار شو او خپل ځانونه وپېژنو چې په دې نړۍ کې د یو مسلمان په حیث زموږ رول څه شی دی. که نړۍ د ټکنالوژۍ او د میډیا له لارې کنټرولېږي نو موږ باید څه وکړو. خپله ټکنالوژي نشو جوړولی نو په هغه تیار شته خو باید ځان پوه کړو چې دا څنګه کار کوي، څنګه ترې استفاده وکړو. نوې مهارتونه زده کړو، ټکنالوژي زده کړو، مصنوعي ځیرکتیا زده کړو، ځان ته ډیجیټل پلیټفارمونه جوړ کړو، ځان ته د یوټیوب چینل جوړ کړو، ځان ته د فیسبوک پیج جوړ کړو، ځان ته د ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو او خپلې ناویلې کیسې یا خپل غږ نړیوالو ته ورسوو. د دې پر ځای چې کمنټونه وکړو، یو بل ته چکچکې وکړو، ولې په یو مسلکي محتوا باندې کار نه کوو؟ باوري سرچینې تعقیب کړو لکه CNN، الجزیره، BBC، VOA او داسې نور. خبرونه یې تحلیل کوي، نچوړې کوي، خلاصه یې کوي او د خپلو پلیټفارمونو نه یې خلکو ته ورسوي. هم به خرما شي، هم به ثواب شي. ځکه همدغه پلیټفارمونه تاسو ته د عاید یو سرچینه هم جوړېدلی شي او هغه هم حلال عاید. یو کار دوه ګټې، هم به مو پوهاوی کړئ، هم به په ځان تکیه شئ. نړۍ ستاسې احساساتو ته درناوی نه کوي، نړۍ ستا قوت ته درناوی کوي، نړۍ ستا ځواک ته درناوی کوي، نړۍ ستا علم ته درناوی کوي. او د نننۍ نړۍ قوت د علم نه جوړېږي، د تعلیم نه جوړېږي، د ټکنالوژۍ نه جوړېږي، د یووالي نه جوړېږي. نو که موږ په دې نړیواله سیالۍ کې ځان زیان وکړو تل به یوازې تماشچیان پاتې شو. او که چېرته ځان ته لږه شانته وده ورکړو قرباني به نه یو بلکې سیال به یو. دعا وکړئ، د الله تعالی سره خپل تعلق جوړ کړئ، کار وکړئ، تعلیم وکړئ، زده کړې وکړئ، نوې هنرونه زده کړئ او په هر حال کې ژوند لپاره آماده اوسئ.
نو همدغه زموږ رول دی د یو انسان په حیث د یو مسلمان په حیث د یو داسې نسل په حیث چې نور شاته پاتې کېدل نه غواړي. نو راځئ چې دغه موجوده حالاتو ته په کتو ځان ته یو درس ورکړو او د دغې موقع نه یو اعظمي استفاده وکړو، ځکه دغه فرصتونه خدای تل چاته نه ورکوي. که یو فرصت دې مس کړه ټول عمر به پسې بیا ګرځئ. نو دغه زموږ د نن ورځې ویډیو که مو ویډیو خوښه شوي وي مخکې له ملګرو سره یې شریک کړئ. کیدای شي یو ویده انسان د غفلت له خوبه راویښ کړي او په ژوند کې بدلون راولي. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.